ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. رب العالمين ومن باندي وفنور مرغرو دیر لوی فضل و احسانو که یه بیت اللہ مبارک حج او دی نبی علیہ السلام در روزی مبارک دیدار دیرا نصیب کو بی پخیر باندی واپس را وستو. من پدید اللہ تعالی رحمد و سناو ایود اللہ شکریہ دا که اللہ دستاس و زمون نور مسلمانان دا تلل بیت اللہ شریف دا نصیب گردو دیکھ. حج و مسلمان چه کم مالداری او بیت الله شریف تا دتلو در اتلو طاقت لری باغ باندی فرض ده. کل چه پا نبی علیہ السلام مبارک حج فرض شو، صدا علماء اختلاف پا کشتا چه پا کم کال فرض ده، مبارک اب چه حج فرض شو فاتم کال ده هجری هجرت مکه مکرمه فتح شوا، نفنهم کال ده هجرت سنو هجری بانده نبی علیہ السلام پخپل حج درا نغی و حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رو لے گا. نبی علیہ السلام ولی را نغی حالانکہ حج فرضو، او حضرت ابو بکر صدیق ولی رو لے گا. دا د یو څو ضروري خبرو د وجې نه، یو خبره خو دا وه چې د بیت الله نه به په هغه زمانه کې خلکو بربند طواف کاوه، جامې به ایستې او بربند به تاوېدل. نو نبی علیه السلام حضرت ابوبکر رضی الله عنه ته وفرمایل چې ته به دا اعلان وکړې چې آینده کال د دې نه پس به د بیت الله نه څوک بربند طواف نه کوي، چې زه آینده کال راځم چې داسې وخت کې راشم چې یو بربند قسم په بیت الله کې یا د هغې خوا کې ونه وي. دویم به خلکو کافران به راتلل او هغوی به د بیت الله نه طوافونه کول، مشرکان به وو، دا اعلان به مو کړې چې آینده کال به مشرک او کافر بیت الله ته نه راځي. او دریم دا وه چې دا اوقات دي نسی و ته وي دې مخکې کړي رستو کړي په خپل اختیار، وی دا اعلان به موقع چې دا میاشت په الله په کم وخت باندې مقرر کړی دی د ځمکې او د اسمان د پیدا کېدو سره، نو په هغې به وي هغې کې مخکې والی وروسته والی بنی. او یو ډېر لوی حکمت په کې ده چې دا اعلان به وکړي چې آینده کال به پیغمبر علیه السلام حج ته راځي، ځکه دا چې کوم خلک تا سره په حج کې شریک شي نو دوی به خپلو وطنونو ته لاړ شي، نو ملګري به خبر کړي بچه عام مسلمانان راشی و دا پیغمبر علیہ السلام سر شریک حجو تو چل دیز لگی. سنور و جن پکیوی خوغتی دا سلور خبری،
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راغی او غدا پیغمبر علیہ السلام دا اعلانون دا بیت اللہ خواہ کے پا عرفات کے پا مینا کے اوکلل او خلق کے پا دے پویکلل یا اندکل چونکہ نبی علیہ السلام حج لالالوان دے نو کافر بام نرازی بربن توافم بن او عام مسلمانانو تا اعلاناتو کیا چا سوک راضی چی دا نبی علیہ السلام سرا پا مرگردیا کے حج وش نو سن 10 ہجری کے پا لسمہ ہجرے کے نزی قیدے پا میاش کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرد زرگون و صحابہ کرامو دا مدینی منورینا دا حج پنیت را روان شو مدینی شریفینا چکل پیغمبر علیہ السلام رووتا ذو الحلیفہ و توی زمان کتابونو کے زور نوم ذو الحلیفہ دے اسم ذو الحلیفہ و توی خون مشہور پا ابیار علی دے آغی زیتا چکل پیغمبر علیہ السلام رو رسید دا مدینی شریفی میقات میقات یو خاص دیوی چی حاجی سے پاغی تیری گی و مکی مکرمی تزی نو دی بدا حج احرام تلی بے احرام بندی او که بے احرام پی تیر شو نو بیا یو دم یو چیلی یا گر بزب حتی اگر ذو الحلیفی دا جکل پیغمبر علیہ السلام رو رسید پاغی کی دماؤ کلا شپی پک تیر اکلا دی دا پارا چی مرگری طول ور سر جمع شی که سوک رستوی چی اغر رو رسی سوک دا باندیوی چی اغم رو رسی شپیتی رکھا نو سہر کے بیا یو اونوا دا اغی اونی لان دیو خول کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا حج و دا عمری دا دوالو نیتو کو لیکن پیغمبر علیہ السلام حج قران کرے حج قران دیتا ہوئی چی حج و عمرہ دا دوالا پیو احرام کی پیو نیت کی اوکی او صحابو تا اعلانو کو کسو قران کوے حج و عمری دا دوالو نیت کوے کسو فقط دا عمری نیت کوے کسو فقط دا حج نیت کوے در قسم حج دے تاسو لے اختیار دے باہر کیف دا حج و دا عمری دا دوالو نیتی اوکا او احرامونا دو سا درون ازان نتاو کل مخ کے تی دورا کاتا منزو کا او دا غی نپس لبیک شروع کا دا طریقہ دا چی سوک دا حج یا دا عمری نیت کئی تی با دورا کاتا منز کئی دورا کاتا منز نپس دا دا احرام سنت تی دیکھ بلا اللہ شکریہ دا کی او دا توبے با اللہ تا توبہ با باسی دا غی نپس دو احرامون دی یو با لنگ کی او یو با پر اخپل زان پر دیو گور آوا چھئی سر با نپتائی لخپو دا گیتے او دا دوکی با نپتائی او دا احرام چی اتلی دا غی نپس با نیت تیو کی فی اللہ دا عمرے نیت کن تیرا تاسانا کی ایران قبول کی یا دا حج کہ وہی یا اللہ وہی دا حج نیت کم تیرا تحسان کی تیرا نقبول کی دا بہوئی اور دا غینا پس بڑی لبیک شروع کی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک دیتا وہی یا اللہ دستا پا دربار کے حاضر والا نیما تا تا حاضر اگر سلی چاہتا آواز کئی فلانکیشتا یہ تی لبیک یا دیو تا مون خلقو یسر مون صحیب بالکل حاضر در تولاریو یا مون حاضر جناب نو دا یو حاضر جناب دے لبیک یا اللہ دستا پا دربار کے بار بار حاضری کو مولانیم لا شریک لکا اللہ تعالی شریک نشتا ان الحمد سمر حمدنا صفتنا احسانون چیلی اللہ غستا دی تعالی شریک نشتا دا لبیک ورد نبی علیہ السلام شروع کو بیا چکل پخپل اوخ مبارک کے ناس نو بے لبیک شورو کو مخیت نبی علیہ السلام دے گیر چا پیرا روان نرستو دا زرگاو صحابہ کرامو دا سپینو سادرونو یو قافل روان دا لبیک سر مکی مکرمی تا روان شو اللہ ادا زمونگ استاسو نصیب کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ لبیک کم سڑے وی حج لروانی عمری لروانی دا دن خی طرف تا اور دن گس طرف تا چه سمر کانی دی او سمر بوٹی دی دا طول و سر لبیک وی او فرمایی نبی علیہ السلام چه کم سری لبیک وی دا دا لبیک چه سمر کانی بوٹی عرش اوری دا قیامت پر از بدل دا اللہ پا دربار کے گوئی کئی چه دا زمونگ مخیستانو مغشتے دی زمونگ مخی لبیک وی لی دی او ترزمک ختم دو پور کانی بوٹی دا پارا دی لبیک وی ناغی و سر لبیک وی او قسم دی لبیک ویل دیر جات خون کی اللہ دی ستاسو نصیب و گرزو لیکن میرا مزا کئی نبی علیہ السلام پا اوخا مبارک سور شو
لبیک شروع کو دم مکی مکرمه په طرف باندې سره خپل صحابه کرامو را روان شو. لار کی چکم دې شپرا دي دمن پکې کوي او چکم دې د مانزه واخرا دي منزم پکې کوي او ثواب سونه دي. الله اکبر. نبی علیہ السلام فرمای چکم سړی پس ورلې باندې حج کوي نو دل په یو قدم او یا نیکی ملاویگی و دا حرم او یا دا حرم او یا یو نیکی یو پلک دا یعنی او یا لکا نیکی ورطا پا یو قدم دا ساروی ملاویگی او چه کم سلی پیاده روانی نو دتا پا یو قدم دا حرم وسا و نیکی ملاویگی چه دا غینا اوک کرولا جوڑیگی یو قدم سر دتا اوک کرولا نیکی ملاویگی اوک کرولا قسم دکا دا حاجان سیبان دی د خپل قدمونو شمیرم نشی کولی که دوی کمپیوټرم را مخکې کی ځانتا نو دوی د هغې نو کوی حساب نشی کولی کمې نیکۍ چې دوی ته صرف او صرف په قدمونو ګورې ملاویږي. د سورلۍ په یو قدم د ګاډي په یو ټیر تاوېدو باندې دته اووه سوه یعنی اویا لکه نیکۍ په یو قدم ملاویږي اویا لکه. او چې کوم سړی پیاده روان دی مزدلفې ته مینا ته عمرې له نو په یو قدم اووه کروړه نیکۍ ملاویږي. وبکړی شی ردي حساب کتاب څوک نه دقسې لبیک سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د ملګرو را روان دی او بیا مکې مکرمې حدوداتو ته را ورسېد نو هلته کې ځای په ځای باندې بوډونه لګېدلي دي. ما خو چې په هغه بوډ ته وکتل نو ماله جڼا به راله ځکه په هغه بوډ باندې لیکلي دي که صرف مسلمان به داخلیږي کافر به پدې نه داخلیږي. کافر د پاره جدا لاره ده. انګریزه کوم لیکلی دي او پاره به کوم لیکلی دي دخول المسلمین فقط صرف مسلمان بدل ته داخلیږي. پدې لار نبی علیہ السلام اعلان کړی دی چې مسلمان به داخلي کافر به نه داخلیږي. نو به اختیار به سترګو نه اوښکې لاړې. د الله شکریه به ادا کړي شکر دی الله چې د مسلمانۍ په دایره کې دننه یو که ده ده لاره ده تلوی جاده فراته ملاو ده کن پا مسلمانه که نوی داخل پا ده لاره مون نشد لی بیا برا پا ده بلا لاره بتللو باقی لکلی ده ممنوع دخول غیر المسلمین غیر مسلم کافر با ده بانده بالکل نداخلی گی اگه بانده پابندی ده ده اللہ شکریه با مواداکلا که ده حرم حدودات براغلل لوی رحیل نما یو لوی رحیل خونده پسلک لگی دلی ده مرگلو تبا میوی چه اللہ ندا دعا غواره زکر حرم دی حرم داخلیگی یا اللہ زما غوخی زما وجود زما اندامونا زما بچی زما فضا زما رونا زما تربوران زما رشتداران زما دوستان اللہ دی حرم تا زم داغی وینی داغی وجودونا اللہ دا جهنم پا اور باندی حرام که یقینو که ما گره تاسو طول مرگری یاد کرده ما دا جمع مرگری ندی پریخی ما دا علاقی مرگری دوستان طول پا یو دعا که یاد کرده ولی می یاد کړی دی ما مرګرو ته می په دعا کې بخل ګوره بالکل نه کې ځکه نبی علیہ السلام فرمایي چې چا د مسلمان رو لپاره دعا وغوښته نو د ده دعا الله قبلې غایبانه او چې چا د مسلمان رو لپاره کومه دعا وغوښته نو هغه دعا به الله دلم ورکي. نو چې یو مسلمان رو له بخنې دعا غواړم چې خدایه فلان کې وبخي ابم الله وبخي ځکه د ما دعا غل الله قبلې او ما به مسلمان وبخي نو ولی بخل کوي نو کمل دعاګانې کوي جمعی و رس چی برای لداستاس و نقشه برای مخ کش برای تا حال تا با می تیم تا قتل حال تا خود وگی انتی فرق دی ما با تیم تا قتل مهیرا تو کم یوش و دولستی می شوز با بیان شروع شوی زمان جمعات که اوز با جمع تا جمع با کی گی او بیت اللہ تا با مخ لی مای اللہ زمان دا جمع جی سمر مر گری ری پر اردگار از ایستان اغوارم که دل تیرا والا نامی دل کری دعا گان او دامی یقین نو چه انشاءاللہ تاسو مالم دعا گانه کری زمان غرور ولی دا. نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه مکی مکرمی دا داخل شو پڑی راجزی داخل شو او دے ویلم دی فرمائی لی دی پڑی راجزی بانی پڑی راجزی دعا گانی وغختلی دا حرم تا چه داخل شو بیا مکی مکرمی تا نو بیا یو علاقہ دا فاغ علاقہ کے وادی توا ورتوی اگر که نبی علیہ السلام دما اکلا شپے پکے اکلا اسم حاجانو سیباو نم دق پکاری اس خدا معلمانو اختیاری لگن دے خبار کے پکار دی چه سڑی پکی دمو کی اولان بی غسلو کی او بیا راشی تواف لا نو چه نبی علیہ السلام اگر دمو کلنو بیا راغی بیت اللہ شریف تا دا بیت اللہ شریف نے عمرہ اکلا بیت اللہ مبارک تا چه سڑی داخلے گی
دی چلون بے نظر کئی چی دا بار نراشی دا دعا اللہ قبلی سر سوچ دا سترگی نی رپول سرگی نی رپول لون بے نظر ہو کی دا دعا اللہ قبلی اغلون بے نظر کی چی ممکن بے دعا گانی کلی دی طول امت تا مسلمانان تا عمومن او مرگر و دوستان تا خصوصا من دعا گانی کلی دی اللہ دی قبولی کی نبی علیہ السلام مبارک چراغی بیا بیت اللہ شریف تا چور مخامخ شی و خدا یقینو کے پرب یقینو کے سرے وئی کی رازہ سماسوس ہوں داغی و جلال دے دلتا منگ پر اکتس شروع کری چی سرگی نرہ پہوچے ٹیم ڈیر تی جو دعا گانیو کو نو ڈیر سات سرگیم کلو کلی کلو کلی خوچ علتا ور مخامخ جی سرے پہ یو سکن کے سرے سرگی ورہ پی گی دا سرے بیت اللہ شریف یو خپل عظمت تے یو خپل برکت تے یو خپل لویرہ یو خپل جلال دے تا سرے اللہ تعالیٰ خولے کی نو چی بیت اللہ مبارک تا ور مخامخ جی سرے دعا غواری نو بیا با حجر اسود تا ور مخامخ جی نو حجر اسود نو بیا تواف نیتو کی تکر عمرہ دا عمرہ کی توافی نو بیا علتا کی تواف نیتو کی او حجر اسود تا مخامخ جی نو خو خدا دا جی سرے خکل کی خو خو دیرہ کرانا نو که پاگی چی کم حجوم و کم رشی او زنانا او دا سڑو یو اختلاطی نو دیر اگرانا خبر را نو بیا لاس ولی یو سا ام گرانا خبر را نو بیا لر زینا ور تخیر دے ادرے گا لاسون تر غبونو برابر کا استقبال و تاوی لکا سوگ دا چا مشر استقبال کے بیا سینے تے لگ راخ کتا کہ استلام ور تاوی نو بیا بوی بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد لکی بدا راولی لکا چی ما پا بیت اللہ شریف لاس خو دی اخکل بیک دعاو جہان و مبارک سردار چرا گئی نو بیت حجر اسود تاور مخامخ شو نو لاسونے پہ کیخ خودن او خکول ایک خکول نکا نبی علیہ السلام مبارک ورنی دیشو خکول ایک حجر اسود دے انسان دا سر امرکانے دے او دا زان سر آدم علیہ السلام دا جنت نروڑے او نبی علیہ السلام فرمائی دا پیو نسپینو تک سپین خویر دا بنی آدم دی گناہونو طور کرے دے بنی آدم چور مخامخ شی دا گناہ تے دان تراکا گی دے تور کرے دیں لپیو نزیات سبینو نبی علیہ السلام فرمائی او فرمائی نبی علیہ السلام جا الحجر الاسودو یمین اللہ فی الارض حجر اسود پا دے زمک دا سی دے لکا جدا لب العالمین خیلہ سی دا اللہ لاس اللہ لکھو ناسو نظمون پچان نشتا اللہ تعالی لکھو دا کانی خیلہ سی نرے خدا دا آغا عزت او برکت او اغا نسبت تے اللہ سرہ دا سیدی لکه در رب العالمین خیلاص چیوی نو ما بتاو مرگر ہوئے دیلوی شتیل دے پے او دیلوی رشت پے نو جناب دا اللہ تعالی لاس و طویل دے نو جی مسلمان پدی اکیلو نکی او پدی زور نو لگی ناخر پس بانی بزور لگی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا حجر اسود چی دے دا قیامت پر از بدل اللہ سترگی ورکی دل بر رب العالمین جبا ورکی جبا سترگی و جبا او چی کم انسان دا دا استلام کری یا خکل کری یا لاس وروڑی وی یا دا لر زینے و تشارک کری اغا دا پارا بدا اللہ پا دربار کی دے گوئی کئی دا حجر اسود دا دمر مبارک کانے دے نو نبی علیہ السلام مبارک پا خکل و شندو باندے خکل کردے پا خکل و مبارک و شندو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ پا کی دکے والے زورو نبی قول اوزان بے وردسو صحابہ ورطا فرمائی وی چی عبداللہ ابن عمر رضی او ډېر لوی رش دی او په دې رش کښې ته مه ورځه خیر دی لرې ځای نه ورته لاس اوچته وه وایي زما دې په الله قسمې چې کوم شي ده د دواړو جهانو مبارک سردار شونډې رسولي دي که نه نو که ټیدي او که مزاحمت یې کوم به خو ځان به خامخا وررسو خو بهر کښې اخو سړي لکه صحابیاتو ښځو به بهر طواف کوو اوس خو داسې هجوم دی قسم دی چې ښځې نر دقسې ګډ پکې ولاړ وي ما به ملګرو ته یې پام کوو چې ورنږدې نه شي گناہ دا خضو کیو درے دل پا دی اخیری روزو کے یو لین بیا در اطلونی او رز نیمو مخ کے بیا رش کم شنو یو لین گندے گوی جوڑ کو نو اگا لین کے بیا ترتیب باندی پولیس والا ادری گی نو پا ترتیب و پا طریقہ بیا خکو لے گی او چا اگا لین نی لین جوڑی گیم نچے رش جاتی تکا مونگ چے ولال بو خضو خو دا خضو دا لاس دا حقیقت تا جو حج دیر گران شویل ما خو دیر اللہ جی سوولی دل الحمدللہ مخکم اللہ بو طلب تو سخ کال چه کم رشو دا ما پا دی خپل سترگو نری دی دل دوم را گانا و دوم را رش او زنانا بیا دیر بی حیائی کئی دیر زیادت بی حیائی کئی دی بیت اللہ پخوا کئی هر زنانا بس لی پٹے سر گر دی تب ایک اندار دی خپل کور دی چی تا توسو تاو که نوی بس رور خور یو کنا ما ای دا گوری گونا دا رور خور خبر ندا حضرت ام سلمی رضی اللہ عنہ تواف کو
نبی علیہ السلام متفرمائی وی دا خلقنا اخوا غالد توافقا غالد توافقا دن نبا نرازی اس من کی با تواف کو ما با مرگرو توی چی بار توافو کے دن نبا کرائی بارا چت کی توافو کے چی خضو سلام یو دے والی نی دکہ ما پا دیخ پلس ترگو باندی اولی دل چی خضو ناکسر لپتتی پریوزی چی حجر ایسا کو لئی وی اختیخ کارشی بلکہ داسی او زنانا باندیم نظر راغی حل تا حجر ایسا کو لئو چی اگی غریب نا کمیسم ورسر وش لیدر نمید خود بنیاد مانو حجر ایسا کو لئو مستحب دی که کل نشنو اس فرق پاک کی نرازی لیکن داس کمیس شلی دل او لپتا غر دی دل او پردو سلو پلاسونو کی نیول او رفتل دست سمر لیو گناہ دی لیکن عام خلق لے کیا دی حج نا چازان قسم دی که خبر کری پنا خبرو کی خلق روان دی خوچی سوک سکی اگا بکو نا پہ استلام پوئی گی نا پہ طریقہ پوئی گی گوری یاد ساتے نو چی زی نو یا خوچی تعالیم مرگری سر زان مرگری کینو حج بسی ہو کے یا زان پوئی کینو حج بسی ہو کے زانم نی پوئی کڑی گوری حج دیر انتہائی مشکل اوڑی رگلان کار دی بہر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجر اسود مبارک کل کر او پخی طرف باندھ شورو شو نو چی کلا دا عمرے توافی او دا سپین سادر چولی نو دا یو طرف ردیو گی لاند را وادی او بلی پا دیو گا باندھ وروا چی نو دیر عمل شروع کی پالوانی شروع کی دیو چکرو کے دی پورا پالوانی کئی مٹے وائی او قدمون جخت جخت اک دی دا والے دا دا پیغمبر علیہ السلام تابیداری دا نبی علیہ السلام چکل را غلو نو دا مکی عمرے لا سنچی ہجری کے نو کافران ورتا مخامخ جبل کعبہ دا باغی ورتا ناستو او یو بل تیوی روی دا یسرب آوا والی دی کمزوری دی او دیر زیادت کمزوری کری دی و نبی اسلام افرمائی لوی مٹی ہوا ہے رمل ورتاوی پالوانی ورتاو کے چیدی تا دا مسلمان طاقت معلوم شی چیدی لکے روبو یر پیدا شی نو اس دی وقت کافر نشتا او چونکہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغا طریقہ دا نطول مسلمانانو مغا طریقہ کئی دو چکرو کی پالوانیو کی او بیا سلور چکرو کی عام رفتار سر روانی او ہر چکر کو چھ ترازی حجر اسود لنو کنیز دیخ کلے کا یا لاتی اوسا کلرے نو صرف اشارہ ورطا سینے پوری لاتو نبو چھتے زیاد نا اغا ورطا اوکا اغا لاتو کل کولے کرا والا لکا جدا ما پا حجر اسود باندی اختلی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دغا تواف اوکا تواف نا پس بیا مخامخ مقام ابراہیم دے رب العالمین قرآن حکیم کی فرمائی فیه آیات بینات دا اللہ دا قدرت غٹے غٹے واضح نخی دی پکے یو پکے مقام ابراہیم دے مقام ابراہیم دا زمکن لگ اچت پہ اچھے بوترہ واندے پروت تے او بیا اغیر تے شیشہ لگولے دا حاجان سیبان ورطا گوری دا اغا کانے دے سنگ مرمر چی پدی ابراہیم علیہ السلام بکر بیت اللہ جوڑو نو پدی بودرے دا او دی بورتا دا قوازے و دا لفٹ کار ورکاو چی کل بسونا دیوالو چتے دا دا کانے بخود بخود ورسلو چتے دا او دا ابراہیم علیہ السلام دا گتو دا پنجے دا دے گتے دا بند عمر پکے اغا خطا ورننو تے دا اغا دوالا محفوظ علتا چی پراتلی دوالا قد کانے دوالا قدمونا چی سڑے و تا گوری اغا ماسو سی ہم اغی دا افادت تا پارا تیرا سے لگون دا چاندیو دا دا غطا اکلی دی اچی را محفوظ اغا کانے نو دا غی مقام ابراہیم نشاتا چی سمر لری وی چی خلقو ترشنی دوالا قاتا نفذ بکے و اتخذو من مقام ابراہیم مسلن چکر نبی اتان فارغ شو دا طوافنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطراغے ودا اللہ رسولہ دا منز دو رکاتا دی مقام ابراہیم سرو نکو اے عمر ما تا خود چا اللہ سویا غصے بکو ما تا خود اللہ حکم نبی کرے چی دلتا کیوں کا فورا قرآن حکیم کے آیت نازل شو واتخذو من مقام ابراہیم مسلن دا اللہ رسولہ سنگی دا عمر ارمان دیکن دا پورا کول پکار دی دا منزم دلتا کی کول پکار دی اے تا موافقات عمر ہوئے دا غلق اخبازی سیدون راغلی دی اللہ قرآن تو مغا سے حکم نازل کری دی او سما جان سیبان تو التا مصیبت داری خلق خود نا پوئے دی نو مقا دے کہ ولا جی کم خلق خلق تواف کئی نا جان ترش جوڑ شی نا شاعت او درے گا لرے او درے گا کہ مقام ابراہیم و بیت اللہ ستا پسی دے کہ دوار راشی دوار کاتا نبی علیہ السلام اگا منزو کو دمانزن پس راغ زمزم تا اگا وکر زمزم کوئیو اس کو زمزم کوئی نشتا اگا بند لاند دے اگا نے پی پورے استلی دی او دو چه مخ که حج لطلیم ده زمزم کوئی تا پوله وی پا اغا پوله بانده بخلق ورکس شو نو کوئی خوب تبسوک رسیدی نشو ای تا شیشه شیشه لگه دلی و پا کوئی بخکاره ده شیشه بلگه دلی و کوئی بخکاره ده او نور سبیلونو ده اغا سبیلونو نو بخلق ورکس کلی او سخ کال چلالم نو آغا زم بند کلی ده درشت وجه نه اغا لانده کزیدل نکیگی وست بلکل پوله بنده کلی ده
لاندې کوم سبیل هغه بند کړی دی، بارې سبیلونه ریستی دي. نو بهر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورغې زمزم اوبوله، او چې کوم صحابه ولاړو بورقې ریستلې نو هغې ته یې وی شابس تکړه شه، تاسو ډېر بهتر عمل کې مصروف یې او ډېر ښه عمل کوئ، ماله مبارکه. او بې اوس کړې زمزم او په بورقه باندې به اوبه ریستلې، او د الله فضل هغه بورقه الله موږ ته سخ کال اخوله. زما یو دوستو هغه ما ته وی چېر تا ته زه یو ځای خیم میوزیم داسې ورته ویلې کېږي دا نوادرات پکې نه پراتو عجبګر ده ته خیم متحف په عربی کې وایي چې تا ته عجبګر خیم د مکې مکرمې یاره مې دا خو به کمالو کې ما چې بوتلم هغه بیا زه بوتلم هغه عجایبګر له هلته چې لاړو قسم دې ناشنا سیزونه مو لیدل نوادرات د مکې مکرمې نه لږ غونې بعد د جدې په روډ باندې هغه عجایبګر دی او هغې ته متحف وایي متحف الحرمین دا هغه ځای نوم ام الجود دی کسوة الکعبه م ورته وایي هغې ته ورننوتو نو هغې کې صیب د کوی هغه غاړه د لرګي چې کومه غاړه وه هغه غاړه محفوظه وه د هغې د پاسه داسې یو سیخو په هغې کې یو ګرګړې چرخ غوندې لګېدلی و او په هغې کې بورقه وه رسۍ ورسره وه او په هغې ستن تاریخ هم لیکلی و دا محفوظ په دې خپلو سترګو مې ولیدل او هغې کې بیا ناشنا سیزونه ده هغې کې د لرګي یو ستن ولاړه وه بالکل محفوظ چت ته رسېدلی وه غټه اوږده ستن د لرګي تک سور لرګي و مزېدار اعله او لاندې ورته لیکلي و عربی کې چې دا هغه ستن ده چې عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه کله بیت الله شریف جوړو نو دا ستن یې پکې لګولی و د صحابه او د نبی علیه السلام د زمانې د عبدالله ابن زبیر هغه لرګي پکې یو څو ډکرې پرتې وې چې کوم د پیغمبر علیه السلام د زمانې لرګي په بیت الله شریف کې لګېدلې و بیت الله شریف دروازه پکې پرته ده چې کومه زړه دروازه وه د لرګیو دروازه د بیت الله پکې پرته ده صندوقونه پکې پراته دي چې دا بیت الله شریف کې پراته ده صندوقونه او د پیغمبر علیه السلام د زمانې نه تر اوسه پورې جومات کې چې کوم توسیع شوې ده یا په مکه مکرمه کې کومه توسیع شوې ده د ټولو نقشې ورکې پرتې وې او نور ګړی پکې او پرته وه ناشنا داسې دکه د ارټ عمره غټه ګړی ارټ نی ارټ دومره او هغه چابي وه او چابي داسې وه لکه سړی چې لوی داس سره یو شی تاوي وایي دا چابي به یې دېله ورکوله او دا چابي به یې دېله څلېرویشتو ګنټو کې برابروله چوبیس ګنټې به شواروز به کسان لګې و یا به یې تاول یو شواروز نو چې یو شواروز به یې دا شی تاو کړ نو یو میاشت بیا دې ګړی خپل کار ورکو او د هغې نه مخکې ګړی د دې نه مخکې ګړی نو هغې یو لرګي باندې نقشه جوړه کړې وه هغه فیوزواله وه کتابونو کې چې کوم راځي اغه پرته وچې دا به نور ته پرته و د نور نه به معلومات کول چې دا ټیم دی دا ټیم دی دا ټیم دی هغه د پیغمبر علیه السلام او صحابو د زمانه هغه ټول ارث محفوظ او کې بیا غلاف جوړې ده بغیره کډه و هغه کې غلاف جوړې ده بیت الله شریف بنن غلاف هم او بهر غلاف هم او غلاف ته څلې لګیا دیو جوړې او هغه یو کال کې لا غلاف جوړېږي یو کال په مستقل لگی دغه سروزرو لیکلی پکې سروزرو آیاتونه سروزرو په تار پی لیکي او خرچم په کافی راځي ځکه ما تا مرګري خبره کوله وی دا بار څه کم تور غلاف دی اوس څه کم نوې په بیت الله شریف او لگاو په دې باندې 50 کروڑ ریال خرچ راغلی 50 کروڑ ریال دا سره په دې بار غلاف باندې خرچ راغلی دا بیت الله ټول ریخم او غلاف دی الله دې خپل کور له عزت ورکړي دی قسم دی خلق راشی میزاب رحمت لاندی او سڑی ولار دی او قیمتی اتر رالیو پا غیم مگی تا دیوالو رو باندی خلق دا قیمتی اترون لگیا دی مگی یو سڑی اغس دخپل ذاتی مالنا یو سڑی اللہ علیکی از دا چولی دی چی اغا پا حجر اسود روزانا دخپل ذاتی مالنا دا سلویخ تو زر و ریال روزانا اتر مگی روزانا سڑی مقرر کلی سلویخ تو زر و ریالو اتر اگر روزانہ روڑی پا اجر ایسو دی مگی او اللہ مقرر کرے لکی و تا اللہ چولے دا یو کاروبار والا خلق دی او گروپ تے اگوی دازی مداری اغشتر یو گروپ عربو کے چی اگوی سمر حاجیان پا بلدنگونو کے دیرہ دی روزانہ اگوی تا زمزمو برسائی تب کی ڈکی گی و اگوی تزی چی حاجیان سیبان پا خپل کنزے کے لیے چلتا زمزمو اس کی او اللہ غطر اللہ چی دا چولے چی دا خدمت کو چانا اللہ یو خدمت اخلی چانا اللہ بل خدمت اخلی جناب علی آغا بیت اللہ شریف چې کوم غلاف دننه یا بار جوړېده هم په خپلو سترګو باندې ولیده په کومه طریقه جوړی
او پکم طریقہ آغا برا بریگی میرا با اللہ تا دی خپل کور لڑی لوی عزت ورکلے دے دا بیت اللہ دیر خشتا جوڑ کلے دے دا غلاف سونا خشتا جوڑی گی اللہ استا ذات پس عمر خشتا ہے استا ذات پس عمر دی عزتی دا سوچ تاقی وقت پکاری بہر کیف آغا دروازم دا سروزر دا سروزر کار پیشے وی دا سروزر دروازہ دا نم بنے مخی چی کمون آغا عبدالعزیز جوڑا کلے وا اس سے کمہ دروازہ دا شاہ خالد جوڑا کرے دا آغد اللہ دروازہ دا بیت اللہ شریف کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورغب زمزم تا اور زمزم نے عبوس کرے او پیتا پولے ویلانے پخبلا مبارک اور کچھ آنگا کیتا او صحابہ اکرام اتدا فرمائی یار افسوس کہ تاسو باندے تیل اورش نجوڑے دے کنا نو ما بم اس دا بور قلاس کے غشتے وا دا پلے بم پدی اگیا خوا دے او ما بدا با پخبلا سر ریستے وے او کدی راکوم نو رش جوڑی کی خلق بوچی نبی علیہ السلام اکل منگیم کرو حضرت عباس رضی اللہ عنہ ورطا یوم مقع کی فرمائی خپل زویتا لکہ دا زمزم دا عبوس سیرابی دا پیغمبر علیہ السلام پا خاندان کیوا دا اگوی کارو قرائی چونا اگوی دا سپارا لیوا نو عباس رضی اللہ عنہ زویتا وی فضل تا وی دا سکارو کلال شکور تا او دا کور دا مور ننی دا تازہ و براولا پاکی دیکی خلق گوتی مندی دی سبیل کی خلق گوتی مندی خلق پکی لوٹے وردن نکی نبی علیہ السلام دا کور نا پاکی و براولا نبی علیہ السلام کو فرمائل نوم دا دینا راکا کور نا مراولا لاسونا که پکی سوک مندی پرواہ نشتا ام دینا مالا و براکا نو آغاز ہے کچھ زمزمی اسکو او اے فرمائل چھ زمزم سکے نو پا داسی اسکے چھ دا پختے پستا سرو پڑسی داسی زمزم اسکے ذکر زمزم دو بو اسماعیل علیہ السلام معجزہ دا قسم دے چھ خودے پی جنے پا زمزم بے پی جنے گیر چا پی رو بنشتا حال جو انجنیر دے اگرہ تا خبر کولے چھ دی وس کلے دے بورنگو نے سبا سمرہ سینس ترقی کلے دا یو زے برما وها بلزے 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 پا طول مکہ مکرمہ کی او بنشتا خواگے بالکل پیچو بوچے دل خود سکے کمی دل ہم پکن رہے دی سمر حاجان دی بلکاو دا حاجان تاسو اندازو لگے سمرو ببس دی او ہر یو پر شوق سکی دانا یہ لگا گورو بوسر گزارا کوا صرف تندہ پر وجنہ گورے لگے سکا نگی سم دانا فرمائی یو دل گلاس کا دروازے صرف تندہ پر ختمو زیادتی بندس کی نا ترغیب وار کئی سمر از دیر سکی چی اگم رکھتا پختے پر اوپر سوا طول حرم کے زمزمو بے استعمالے گی مدینہ منورہ کے مکمل پہرم کے زمزم وبرتی دی ال تر سے دی تو جدا کی جما پکم جمعات کے منسکر دے پائے کے زمزم وبرتی دی بلڈنگوں تا جاں لا زمزم وب سے پلے کے گی مکہ مکرمہ کی جکم جمعات دے زمزم وب پکے دی او سم رہا جان سم رہا لیٹر او بلان سن لاغ دی نہ اڑی ہم نہ دا کو کے خلرا لا نہ پکے تور والے را دے نہ پکے خاور را لا نہ پکے شگر را لا نہ کمے شوے تے اللہ سو پدیم انہ منینو پس با اللہ منو رب تیه آیات بینات دا اللہ دا قدرت او دا اللہ دا وجود نشانات دیوار کے دا دیو بو دا خاصیت جا بس خاکی گینا تجربہ بیو کہہ دے سمر قسان کی دی تجربہ بیو کہہ زمزم کو بو باندے پاک لوخی کی واتے وہاں میں یا شواما جو شواما پاک اوبر آوالا ہم دا عجید تبکینے والا او پیو پاک لوخی کی واتے وہ سر پہ بند کا سل کا لپس و شل کا لپس و پنزوس کا لپس و گورا کدو بس خاشے ہوئے جرم دلے گا او ما تجربہ کرے گا مولوی سید اللہ تعالی پا قبر انوار نازل کی لنبی حج دا کیا قدر پا 1954 کے تلے دا حاجی محمد امین سے رحمت اللہ علیہ سر مرگرے او دا آغے وقت زمزمے بے او دیر ٹیم دا ٹیم بے او دا پلاش چک تھی بندی سل زمزمے زمزم ہوا پکے ہوئے نمون پا دی مرضو کی اور رشتہ دار وفات شوئے ہو یکل وفات چون آغی زمزم و بپا کاروی اغا زمزمی زان لے خودی وغیرہ واغشتا اغرم مرگ نفس او سیو لس کالا اتکالا مخی وفات شوئے دی لس کالا منکیزو اتکالا کی گی مجھے اغا زمزمی را واغشتا منچو کتا در ٹیم دا اغا خوان پکی لگو در ٹیم پا غلو خیچے او ام اق قسم دا کالا نی دا وی دا چی کالا بابا جی تلی وحج لاغ دان سر سخاکی دو والا او بنا دی صافی پرتی و نوری و بس خاکی گی
کمی اوبه چی دی پا مشینونو صفا کری دی پا مشینونو او اگر دسترواتر وطا وی اغیب آدم تاریخ لکلی چی دی تاریخ پوری دی استعمالو چی دی پس بدا خرابی گی با ایکسپائری ڈیٹی پی لکلی لیکن که خرابی گیم دن آغا مشینونو سر دی محفوظ کئی زمزم او با مشین ضرورت نیست لاس سر داوا لاسم پچو مندا او بیا او با کیرا زه ګارنټي درکوم کم اجي چې قاج لتلی دی اوبې راوړي دي او هغه سره ټپکه کې پرتي دي ډېره جیان به داسې وي په کور کې اوس دې مو ګوري خلاصونه یې هم پکې والي دي هوا هم پرې لګېدلې ده اجي دې ورته جراثیم وي هر څه لیکن ورشه وګوره هغه اوبه به تر ننه پورې پاکې پرتي دي چې الله په دې هم ته معلوم نه کړي څه الله منې دا زمزم د اوبو برکت دی د ډوډۍ کار هم کوي ما سره کتابونو کې حوالې بدله درکړم وخت کم دی چې بعضې بزرګانو شپږ میاشتې په بیت الله شریف کې عرب شریف کې تېرې کړي دي شپږ میاشتې ډوډۍ نه ده خوړلې صرف د زمزم په اوبو یې ګزاره کړې ډوډۍ کار هم ورکوي زه چې اوبه دلته څکم اوه ګیلاسه او اته ګیلاسه اوبه څکې شم چې اړه مې غواړي زمزم اوبه له دوه درې ورځې زیات نه شي څکل سړي فورا مول یم تنده م ختمه کړي او مول یم کړي او فرمایي نبی علیه السلام الزمزم لما شرب له کم مقصد د پاره چې تا زمزم اوس کا الله به درته مقصد پوره کوي جاجان اس کی نو دی وی اللهم انی اسالوکا علما نافعا یا اللہ تانا دا علم غوالم فیدا من علم ورزقا واسعا فراخ روزی دا نغوالم وشفا من کل دا دا هری بیمارین شفا دا نغوالم فدی شوق زمزم ناغین پس بیا نبی علیہ السلام راغی بیا حجر اسود تا استلام اوکر حجر اسود تا مخامخ شو لال دا صفا غنڈے تا وخد صفا غنڈے تا وخد وی ابدأ بما بدأ الله بی اللہ تعالیٰ پا کم سی شورو پلیدن پاگی شورو کم ان الصفا والمروة من شعائر اللہ ومن حج البیت آوی اعتمر فلا جناح علی ان یطوف بهما ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر معلیم دا آیاتی ہوئے پا صفا نروان شو پا صفا با دعا کے جناب دا دا دعا دا قبل دو زیدی را صفا گھنڈے میں پوئی کی دا مونگی اجان سے بات بالکل نا پوئی دی یہ صفا تو خیجی لا سنو بوچت کی التم استلام کی التا استلامی چھے لاس بنو چھتے تو مو اجان سیبان عجیبہ دی چھے کم سپین کانی انہی نشارے ہوتا کھے لگتا نا بولے پلارا چھے کم خلق تیرے گی وہ چھے جنڈا ہوئی نینو دی ہوتا اشارہ ہوگی او بس لاس وقت کل گی التا کم خوچے پا کم گھٹ تیرے گی دی ہوتا اشارے کھے یا خدا نے ایک بخت جاو اتا سکتا ہے دا صفا پا گنڈے نبی علیہ السلام ادرت بیت اللہ تے مخلو دوئے اکڑا او ما با مرگو تے دعا پا کیوکے کم از کم دمر با ادرے گی لکا اترکا تا منس چکے تا دعا دا قبل دو زیرے اگر دینا روان شو بیا مرواتا او چی دعا شنر آلونا دی اگر دمانا کی خوڑو یکم دی حاجری بی منڈا والے وا الٹا با منڈا ہوئے دا غمنا دعا دا قبل دو زیرے مرواتا بورسے گی بیا صفا بیا مروا شورو صفا نکی گی ختم دل پا مروا کی گی باس عمر ختم شو کچا سر با اخرے جامعی و بدلے کی کچا دا عمری نیت کرو عمر ختم شو او کچا دا حج او دا عمری دا دوارو نیت کری نو عمری ختم شو خو زان بنا حلالی احرام بنا سپلی حج بم قیداغی نپس با بیا دے زان حلالی دا طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کرا خو چونکہ دا قران نیتو دا حج نیتی مو نو بیا ایسار شو پا مکم مکرمہ کے مرگرو تے مو قور کرا نو بیا پا اتم تاریخ دا ذی الحج جے دا چکم تیر شوا دا دی بیا نبی علیہ السلام حج تروان شو نو و ختم دا حج دا واقعی بیرت انشاءاللہ آئند جمعہ کے خیری بیان کرو انشاءاللہ آئند جمعہ بیان کرو و ختم شو انشاءاللہ او دیکھ اسو بیت اللہ متعلق سو ضروری خبری دی دا حرم شریف متعلق سو قیمتی واقعات انشاءاللہ عبرت آئند جمعہ دا بیان کرو صرف دمرا خبر دا چھپا مدینہ منورہ کے چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو درے دلیما مستاو سلام میرے طول مسلمانان رسول دے او سن ساسو مرگر سلام میرے رسول دے او چکم موقع کے دعا مقرا غلی دا تاسو یقینو کے ما تاسو تا دعا گانیم کلی دے او زب دوئے ما اللہ دی پر یاکارے کے نراولی و نظر یاکاری کم او ساسو دلد خوش آلے دا پارا تاوئے ما چی ساسو دا پارا دا زان دا پارا دا بچو دا پارا دوستان دا پارا او ساسو مرگر دا پارا میں گوارے اللہ تا دیر جلدی دی دا حقیقت دی دا ایمان سوال میں در تکڑے دی دا فراخ رزق سوال میں در تکڑے دی او دا بیت اللہ شریف دا تلو سوال میں در تکڑے دی او دا میں میری چی اللہ دا مصیبتون و غمونوں نے پامن کیو سارت دی آج کم دعا دل تکوم تا توڑی میں در لغخت دی رب العالمین در لقبول کی او من لدی من لطا لقبول کی نوریر مبارک حالات تی خو وقت لیر کم شو تک از یوزے کی گیر شو ما تو آئند جو مکی تفصیل بل تک خیری بیان کر ہاں جی مریم علیہ السلام کا
نو بی بی مریم چه وا علیها السلام چه دی نو دا خو سلامتی آده کنا نو دا خیر دی ویلی شی با اعتبار دا لغت مانده لغت علیها السلام ویلی شی او کم سلام چه دا انبیاء و دا پیغمبران و سر تعلق داری نو اغا دا انسان تا دا غیر نسبت نده پکا نو علیها السلام خو خیر دی پا اعتبار دا لغت بانده سپروانه لری و حضرت حسین رضی اللہ عنہ و حضرت حسن رضی اللہ عنہ اغیث لک رضی اللہ عنہ اویلی شنو بہتر خبرنا لیکن کم خلق چی اغیث علیہ السلام وینا اغیث نیت بل شانی اغیث وطفا بل نیت باندے وی مون خو پاگا نیت نوائیو مون خو پاعتبار دا لغت پر سروائیو اغیث اغیث کم عرفی علیہ السلام دا انبیاء و سر تعلق پر پاگا نیتے وی نو پاگا نیت ویل بی امان علی رضی اللہ عنہ ویل تو کیا دی وی خلق وی چه جهاد خبری کئی تاسو کروی پر خلق جهاد نه ده جناب جهاد که خوچی مولا و طالبان سونا مولا شنو دونو پاکی سو کم مولا تیتراز خوچی مولا غلط جهاد که خوچی افغانستان که ورشو گورا و پا کشمیر که گورا نور ده که گوره زمان پا خیال چه دی زمانه که خو مولا و طالب جهاد که خو آغی چه سم رشادتون ده مولا و طالبانو شو سوال نه پیدا که دوم رو بده بلچه شو دعا که ده جمع رب العالمین دا من تا ما تا دعا که چه کم سفر میو که کم توافونا و عمره و حج و نور و ملگرو کلی دی رب العالمین دی آغا طول قبول منظور کی او چه سمر دعاگانی مکلی دی اللہ دی آغا دعاگانی طول قبول منظوری کی رب العالمین دی زمون دا طول مسلمان دا بیت اللہ حج نصیب کی اللہ دی بار بار التبوت دی کی و اللہ چه کم سلی لال شکن پا شوق پانده اب اب یاد دانوی دو پیسہ گٹم اب وہی پیسہ دے لگا گٹم کرے پہ خدای بیت اللہ لو رسول تا چ کم سارے پیسہ جمع کیو دا اللہ کو لنے دی تے خوان دا غیر خوان ندی مونتے اگر لذت او فاری پوی نہ دے دے دی ویرا خلق دیو پیسے لگے یلا کد سوک لاڑل کنا او اگر لذت او خوان دا محسوس کر نو گورا شرابی در شراب خوان معلومی گی اپا زر روپے پلا زلم بوتل اخلی فارغ خپل شراب پورا کیں پوڑوی کر پوڑا رو آغا خوان مقبضل کے پروت تے آغا پا زر روپے پا دوزر روپے پونے اخلی فاغ اخپل پوڑا رس کی بہنگے کمونگو تاوتا دا اللہ دا کورو دا نبی سم دا روزے مبارک آغا خوان محسوس شکنا نبی آسو دیتا نگوری مادر سڑے ہوئی یلوی بازی خلق کڑی رجونہ کئی او دا پلا پیسے لگی دا فقیران و غریبان آن نوری نور کئی ما وی دا کم سلی چی شراب سکی و یو دل خوش شراب اسکل کنا دا دوبارا چی دی بوتل لیو دری بالا اخلی و دا پیسی دی بچولا وی نور که چی دا شرابو نفیز کی کم سلی چی دل پودر اسکی خودش خوشوقی پورا شو کنا دا دری بالا دا کور چی برباد که پتی خاص که دا پودر بار بار سکی دا پا خپل صحت وی نلگی یه روی اغا شوق اغا خود لی پر یخو لکی پرو کی میدار انگی دا جام دا خون پر لکی پرو تی دا بیت اللہ خون او دا نبی هم دا روزه مبارک خون پر ناز لکی پرو تی دا جی چالی دی دا شوق دا غی نو اللہ استاس و شوق پیدا کی او اللہ دا لوس و طاقت هم در کی او اللہ دا بیت اللہ لبوت لکا او رب العالمین هم دا نبی اسلام دا روزه مبارک دیدار او سعادت نصیب وردو لکا او اللہ زمونگ استاس و مغفرت نصیب کی او رب العالمین دی زمونگ راضی شی او پروردگار مونږ ته دوه کې کل تلان سبې قدرې بیا د بشي وي الله دې غیر تعفو نصیب کې الله دې مونږ نه دین کار واغشته لکې د دنیا کار دې الله زموږ دین د پاره سبب وسیله جوړه کې او څوک مشران چې وفات شوی دي زنوم بعض کسان نو الله تعالی دې مغفرت نصیب کې نو زموږ په ګوان کې فضل ګل الله وفات شوی یو مسله کې ګیرو دعا وته کې چې الله مغفرت نصیب کې لوی سفر د اخرت الله د خوشاله کې دا چامنس کې روانې دښمنۍ د الله دې ولاغه په روغ باندې بدلې کې او الله زموږ د اخرت او د دنیا ډېر خیر نصیب کې صلی الله تعالی خیر خلق ګران او محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د 101 نمبر کې صد ډک شو چې په دې کې د حج ارکان بیان تاسو اوریدل دا ډوم به حصہ دا د دویم حصے په انتظار اوسئ دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے اسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سرا ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 25 29 12 جناب صدر مجلس او زما عزت مند و مسلمانان رو ننا دلیر لوی خوشالے مقدا منگو تاسو پا یو ډیر ښه سوچ او پا یو ډیر ښه فکر را جمع شوي یو او د دې علاقې غیرتمند مسلمانان نن د خپلې اسلامي نظریې او اسلامي فکر اظهار کوي
او دغه مسلمانان نن زان د اسلام په قلا کې د جمعیت علما اسلام په قلا او چار دیواره کې د علما او په خدمت کې د شریعت او د اسلامي نظام د خدمت لپاره د دغه برګ جنډې لاندې ځان داخلول غواړي. الله دې داغي دا جذبه دا دینی جذبه دا نیک جذبه د مسلمانانو او د اسلام دا جذبه په خپل دربار کې قبول منظور کړي. ورونو خبره دا ده زمارور حافظ اختر عزیز صاحب د موقع مناسب ډېر ښه بیان وکړ او زموږ نور مشران هم را رسیدلی دي اوس به راشي. زه خو بذات خود بیگانه بلش پر راغلی یم ډېر زیات میلمانه دي ستاسو له دې محبت ته وجې مې د هغې نه لږه غوندې رخصت راواغېشته او رالم. خو زه یو خبره درته وکړم ما ته دې زما ورور حاجي دانشمن صاحب ټېلفون وکړ او ما وی چې حاجي صاحب ډېر هوښیار سړی یې او ډېره هوښیاره اطلاع دې راته راکړه او تاسو په الله یقین وکړئ زه بیت الله شریف سره خوا کې ناست وم مطاف کې میزا به رحمت ته مخامخ او د ماخام او د ماسخوتن منځو او غالبا داسې ټیم و چې د ماسخوتن بانګ شروع کېدو والا و. حاجي صاحب ما ته اطلاع راکړه چې یاره په ویشتم تاریخ باندې په دغه ځای کې زموږ سبا زیرونه په جمعیت علما اسلام کې داخلیږي او موږ هغې له ټیمې ښودې دی. نو چې ما دا اطلاع واورېده د حاجي صاحب نو زما دې زړه کې بے اختیار اوښکې د سترګو کې رالې او تاسو یقین وکړئ چې همغه د ماښام او د ماسخوتن په منځ کې د بیت الله مخ کې د میزا به رحمت مخامخ مې دله دعا وغوښته الله دې قبول منظور کړي. نعره تکبیر، نعره تکبیر، جمعیت علما اسلام د صوبه سرحد نائب امیر حاجی رحیم شاه صاحب زنده باد، حاجی رحیم شاه صاحب زنده باد. نو دا ستاسو د پاره ډېر لوی سعادت دی او یو ډېر لوی فخر دی. نن مادی دور دی، خلق په نورو طرفونو روان دي او دې دور کې د ملا لمن نیول ملا سره ملګرتیا د الله د دین د پاره دا ډېره لویه خبره ده. وروڼو په صوبه سرحد کې د متحده مجلس عمل حکومت دی، د علما حکومت دی او بعضې خلک دا یو پراپیګنډه کوي ویره د مولیانو حکومت دی مولیانو څه وکړل. دا یو عامه خبره ده او یو پراپیګنډه ده ستاسو غوږونو ته هم رارسېدلي او یو پراپیګنډا روانه ده د ملا حکومت دې ملا څه وکړل. ما وی تا خو هم 55 کاله په دې ملک حکومت کړی تاسو په دې 55 کاله کې څه کړی دي راشه کې بنو زما د حکومت یو کال وشو ستا 55 کاله تیر شوي دي وبخایو چې په دې یو کال کې ما په خپل منشور څونه عمل وکړو په دې 55 کاله کې تاسو وکړل او کې بنو سره میدان کې باقاعده چیلنج ولا ورکوم مخامخ بکینو دا خبره بخکاره کو چې تا ځان له سوکړل او قوم له سوکړل او زه هم دا درته وکړم چې ما ځان له سوکړل او قوم له مې سوکړل. زه پرون هم د جومات سره وم، زه پرون هم د مصلی سره وم، زه پرون هم په بروزه او په پول ناست وم او د الله فضل دی نن هم په هغه جومات کې ناست یم. د الله فضل دی نن هم هغه بروزه باندې او په هغه پول باندې او په هغه لوخه ما ته فخر دی، ما ته پې فخر دی. زه پرون هم د غرونو سره په مقبره کې ناست وم،
ننم ده غیرون سره مقبره کې ناستیم درون من پدغه خاور پر لد غزاو ننم پدغه خاور پر لد غزوم منبری که ده دین او ده اسلام ده خدمت ده پاره خو ما تا دیر عزتمند ده کاری لیکن که پا می منبره که ده دین او ده اسلام خدمت نی او ده اسلام دفاع پکی نی نو پداس منبرو مونگ لالی تو کو منبری سی پرون منبری نوا ننشتا سبابا بیانی او کم ایمان او کم جذبه او کم اسلام او کم رورولی چی دا او کم مسلمانی چی دا دا پرونم وا دا ننم دا دا با سبام انشاءالله قسم پا خوده چی مونگ تا دا اللہ پا کور پا جماعت پا ناست بانده اخپل عزت خکاری او اخپل فخر رات اخکاری مونگ دا جماعت خلقیو مونگ ستاسو رونیو ستاسو مولیانیو پرونم در سر ناستو ننم در سر ناستیو سبب اندر سره ناسیو او هغه خلق نه یو تاسو کړی دي صرف د الیکشن په وخت جنازه لزه چې کله الیکشن شروع شي ته به مړو لزه چې کله الیکشن شروع شي جنازه لبځه مړی بدرنه چې کله الیکشن شروع شي پردی مړی بباخه چې کله اوټونه شروع شي دواګانو پسې به ګرځي رونو سوچو کې او فکر وکې اگر خلق تستا دا پیدایش نستا دا مرگ پورستا پا غم و خوشحالے کی شرک تی دستا خیر خواهان خلق دی اگر خلق چی صرف اٹونو کی تال راشی او پینزل سپری پا زان کری او زان تا گرا ترغار باسی او تو خان دی من خلقم پی دو کشو من ویر کفلان کی خان دی مال جنازی لراغی تی بیامو گورا کن الیکشن نپا چستا جنازی لراش تی بیامو گورا چستا غم خوادی لراشی دا خود لالچ دور ده لالچ خلق ته پدی پنځه پنځوس کاله کې دوی سوکلل مولاوی سوکلل زما منشور هغه اسلام دی اسلام نظام دی ما درې خبرې کړې وې په دې خپل حلقه کې په الیکشن کې او ان شاء الله درې واړو خبرو باندې الحمدلله د خپل وعده مطابق درست را روان یم یو دا چې ان شاء الله چې کامیابی حاصل شي د اسلامي نظام د خدمت لپاره به زه خپل املا تړم یو مې دا ویلو د رب فضل دی زما له دې مشرانو دعاګانې او برکت دي دا زموږ صوبایي مشر ناست دی سید رحیم شاه باچا صاحب دی موجود دی دی او زما نورو مشرانو په نفاذ شریعت کونسل کې زما نوم تجویز کړ او د الله فضل دی په هغې زه فخر کوم چې نفاذ شریعت کونسل زه ممبر یم شریعت بلم جوړ کړ اگر دی اسمبلی نه پاس شو اوس بل یو اک د حسبه اک دا څلوېښت ورځې خو خیر زه لا نه یم خبر چې څه شوي دي څه نه دي شوي ځکه بارم هغه حسبه اک د شریعت بل د نفاظ دپاره یو لاره ده هغه حسبه اک چې کله اسمبلی نه منظور شو او پاس شو نو د صوبې د سطحې د پاکستان نه ګورې بعض خلک به دا وایي لکه غل نه لاس پرې نه شو قاتل نصر قلم نشو دا غیر تعلق دا صوبه سرحد دا حکومت سرشتا دینا دا قوانین تعلق دا مرکز سر دی عدلیه او دا غیر دا پار قانون جوړول دا دا وفاقی گورنمنتی دا مرکز دی غیر خو من سر اروان دی الدا زمون دون اکثریت نشتا جدا بل پکی پاس کو خو با هر کیف زمون مشران ننم دا دا غیر اسلامی نظام دا پارا پا قومی سم لیکن پا غوبل لگیا دی وزارتونو له ډغر اور کړه تاسو په اخبار کې وینئ چې غیدا وې چې مون مجلس عمل له مولانا فضل الرحمن صاحب له نائب وزارت عظما ورکو چې دی به نائب وزیر اعظم دوی له سپیکری ورکولا دوی له وزارتونو ورکول بعضې کسانو ته صرف په دوو دوو سیټو پنځه پنځه وزارت میلو دي زمون بلا تقریبا اویا اتیا سیټه دي په جوړه او پلمن کې وزارتونه را غردول مجلس عمل ته لیکن د مجلس عمل لومبه خبره ده چې نه مونږ وزارت له نه یو راغلی لاول د اسلامي نظام وعده او د هغې د بل پاس کېدل د هغې نه پس نورې خبرې هغه مرکزي حکومت سره چې د کم نظام تعلق دی خو زمونږ د وس نه بار دی خو د صوبې رسه دی چې څومره اسلامي نظام دی شریعت بل پاس شو حسبه اکت چې کلم د اسمبلی نه منظور شو زه خو چې کله تلم حج لنو گورنر صاحب سره نیم خبر چې څه حالت کې براوي خو به هر کیف چې د اسمبلی نه کله منظور شو
نو دا صوبے دا ساتے چو سمر اسلامی نظام دے انشاءاللہ غب تاسو پا دیکھ پلو سترگو وینے بلا خبر دا تداکم تاسو تا پتا دا اسے که تاسو سو چکے گوارے دا مجلس عمل پا دی حکومت کی چاپ صوبے کی نمگلی حکومت تے اسم نمگلی حکومت تے پورے اختیارات نشتا دا مخ کی پا نسبت تاسو گورے نو گورے دیر لویا من دے آغا بد امنی چه کما مخکنه وا دا اللہ فضل دیغا نشتا آغا دم توبونا دی ختم دی چه کم بمخکیو دا وزیر اللہ سب چه کم حوث تی او کم دا وزیر اللہ سب سکرٹریئر تی تاسو آل تاور شاید تاسو با محسوس که چرا دا مولا پا حکومت کسی که گی یقینو کما تا دا آغا دی و ملازم خبر کولا وی مولانا سیب دا چه تاسو کمزینا سیمون پا که پولو نا غلولی پا که منزو نکو پتکو والا تسبو والا پا که ناس دی وی دا اغا زیده چه دلتا با شرابو نسکلی که دل او دلتا با دا سنگاپور و دا نورو علاقون دمی را گفتلی که دلی حیاغانی با لوت که دلی او ما تیو ملازم پا خبر خبر کولوی او زل دا شپی شراب اسکلی شو یو بوتل سو ما جیب که پتکل یو ملل وی ادون قیمتی شرابو چه اغا یو بوتل دو ما پا لزر روپه خرس کرد اغا زیکی چه اغای که با فحاشی که دا پا اغا زیکی با دمتوب که دا او پا اغای که با دا دنیا نارواگانه که دی نن دا اللہ فضل لی پا اغا زیکی پتکو علا مولیان ناس تی خپل منزون و خپل ذکرونو پا گی کئی دی بانی تاسو نی خوش آلا تستال صوبی کم دا وزیر الات کم حوست و کم مرکزی زیادی استاد فیصلی تی که گی اگه که ذکر و اسکار که گی و دا قرآن تلاوت بکی که گی دا غط تبدیلی دا کن دا غط تبدیلی بلا کم دا کرپشن سنکی دا ما دی مرگرو ویتا مولانا حفیظ اختر علی سیب انشاءاللہ دا ثبوت پا پیدا نکے یعنی او گرده پا دی زمان پا دی علاقه پا دی طول حلقه کی او گرده تا پوسو که دل تا بناستو می بازی کسان تاسو معلوماتو که من با انشاءاللہ دا یوی روپے نه یوه پیسه لگو پیسو کدری رو یو روپه خورد برد کرپشن رشوت چانه پیسه غختل دا به انشاءالله زمون پا تاریخ که نی او کچرت استاسو دا قوم پیسه استاسو فن اغیه که یو روپه مو خورا نه دا قیامت لویر و استاسو لاس و زما گریوان دیلان زم کوم دیلان دی بل منبر مکیزا فلا منبر دی اوی که ما دا قوم پیسه و خلاص تاسو لاسه و زمان گریوان زیویلی چم انشاءالله دی پا جماعت که مهم و زی دلتم مهم زا اللہ تخبل غار رو غارم ستاسو پیسه با انشاءالله هم پتاسو لگی ستاسو پیسه با بلخوانه زی زمان چه کم فند پندوس لکه روپه دا دی القی زمان جیب لبا نرازی اتی یونین کونسل دی اغا فندم پا تقسیم کرده دی دا یو یونین کونسل تقریبا شپگ لکه روپه لگی دا غیر پارمون کمیتی جوڑا کرده ده دا پاگا کمیتی که ممبرم نیم ما دا تاسو پوشه کارم پوشه دا غیر شپگ لکه روپه ده هر یونین کانسل دی چه کم لیرت ضرورت خکاری دا لختی دا ناله دا پرشبنده پا خپل خواقی قده که اولا گره اما هم پا تاسو لگی دیر کارون پا کی امشو سو وزیر اللہ سب میرا بانی دا دل تراغل و مندنی که اگه سیلانات کلو تو چه حج لطلم دا غین اورز مخت و سرمونگ میٹنگو کو دا روڈ ستاسو چه دا کم مین روڈ دے دا مردون تر اریچن بنلے پورے دا غی لانے کلو مای کار پا شورو نشوی مناسب بس اورز دو که پی شورو شی اس دا غی تاسو تا خوش خبری دا سروے شورو شوی دا اکسان لگی ای دا غی سروے کئی و انشاءاللہ ان قریب بردے افتتا کوو دا ما دا انشاءاللہ کوشش تے چه وزیر اللہ سے دا پخبل راولم او پا دا علاقه که نور کم کارون پاتی که دا غی اعلانات پیمو کن نو دا روڈ دا عمر زونا تر ریچن بنگلی پور انشاءاللہ دا منظور ده بلا وزیر اللہ سے باندی آقا دا ریچن بنگلی نا دا دو کلی کودینه که پوری دا غی روڈ منظور کرده من که وزیر اللہ سے دا بم ساسو جولی گی دا روڈ ساسو رو میراباد دا پول نوالا تر کشمیر کلی پوری دا منظور شوی ده و انشاءاللہ ان قریب با پده کارم شروع شی دا شپگم نمبر نا تر سی گل محال پوری دا غرور منظور شوه ده انشاءاللہ ان قریب پاقی ممکارش او ستاسو انشاءاللہ دا من کوشش تج بده علاقه که سمرا
کچر اڑونه دی او په دې علاقه کې څومره عوامي مسائل دی داغه به مونږ کوشش کوو چې څومره زمونږ په وس کې وي د وس نه زیات به کوشش کوو چې مونږ د قوم دا پیسې هم په دې قوم باندې ولګو مندلی نه مدې بابا پورې دغه روډ تاریخ به انشاءالله ډېر ورځ به کې کار شروع شي داسې د سکولونو د نورو څه چې زمونږ په وس کې دي هغه به انشاءالله کوشش کوو نو د اسلامي نظام خبره ده هغې له هم لګیا یو حافظ اختر علي صاحب خو تاسو ته ووی چې مخکې سالو د مولیانو د حکومت نه مخکې سالو د امریکې دا یو منصوبه وه چې کوم د دین اړه ده چې هغه مونږ په پاکستان کې بلکې په دنیا کې ختم کړو په مولا دا سوچو چې مولا مونږ په ګوټ کې دن نه کینو چې دی به صرف جومات کې ناستی دله به لیکلې کاغذ ورکول کېږي او د هغې نه به لګی دی تقریر به د جمعې کوي دی به له ځانه یو خبره هم نه کوي دی خو یریږي د مولا نه که مولا راورځي هغه نور ټول لګیا دي که نه هور دی لګی مولا رامخکې چې مولا نه روځي او مولا نه روځي لکه تاسو هم څوک یې که نه ډېرې خبرې مې په دې لکې خو افسوس دا دی زمونږ دا مشران هم راغلي جمعې وخت هم نږدې دی او انشاءالله زمونږ استاسو یو ډېره ښه ورورولي جوړه شوه زه به که خیر بیا هم راځم بیا به هم راځو یو بل سره مخامخ کېږو خو د رب العالمین فضل دی او کرم دی دغه اسلامي نظام ته زمونږ یو قدم مخکې دی او روان یو او باقي ستاسو چې څومره د ترقې کارونه ما درته ووی یو اعلان زه هر ځای کې کوم اوس هم درته یم تاسو ته چې زما د حلقې سره د کومو ملګرو تعلق دی زما حلقه کې دی ان شاء الله العزیز تاسو ته هر وخت موجود یم تنګي مدرسه کې هم درته موجود یم کورم یم تاسو وایه ان شاء الله یو ځای کې راغونډیږي ما ته وایه زه به هلته راځم ستاسو مسایلو دپاره دا به پکې نه وي چې یاره زه به یا درته میلاوېږم نه او یا به مې نه زمونږ ډېر غریبانان خلک یو تاسو هم زمونږ وروڼه یې هر وخت به یو بل سره میلاوېږو چې څه کار وي زما په وس کې ان شاء الله هغه به ستاسو مخکې کوم کار مې د وس نه بار یږي به تاسو هم نه خفه کېږي او باقی بل خبر دا ده چې څه قسمه ستاسو مسائل وي که د تاڼې وي الحمدلله که بل څه وي تحصیل وي ما ته وایه یو روپۍ رشوت په چاله ور نه کې نه درنه څوک چې وایلي که په خپل کار تاسو رشوت ورکو په رشوت هم کو دا به ستاسو غاړه بند دی یو روپۍ به په چاله رشوت نه ورکوې یو روپۍ به په چاله نه ورکوې او که کم ځای ته دغه رکاوټ پیدا کړې د ماله راځی زما د مرګلو راځی انشاءالله نو ستاسو کار به انشاءالله په صحیح طریقه او په اسانه باندې به کېږي دا یو څو خبرې مې ستاسو خدمت کې عرض کړلې زه ستاسو ډېره زیاته شکریا ادا کوم ډېره زیاته شکریا ډېره زیاته چې تاسو د خپل سر د اسلامي نظام د چترې لاندې را داخل کړه دا یو ډېره لویه خبره ده دا زمونږ سره خبره نه ده مونږ به یا یو یا به نه یو خو الحمدلله کوم چې زمونږ نظام دی او کم زمون سوچ ته او کم زمون فکر دی د قران او د اسلام د خدمت او د نظام د پاره هغه کتاب ځان داخل کو هغه کم ځان را دن نه ک رب العالمین دې تاسو د اجر در کی او الله تعالی مو په دغه چتره کې سره زمون مرګری کا او الله تعالی دې زمون او تاسو د منډه د اسلام د نظام د پاره او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روحي شوی نظام د پاره په خپل دربار کې قبول او منزور کی او تاسو دا داخیدل و جمعیت علماء اسلام کے تعالی اللہ پخپل دربار کے قبول و منظور کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین